بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما خوږو او درنو مسلمانانو ورونو، یو هفته مخکې ما یو ویډیو کړی وه چې یاره زه غاښونه په موبایل باندې دمومه. نو زما نیت دا و چې یاره دا یو کار خیر دی، صدقه جاریه ده، که چاته پیدا وشي نو موږ ته به د زړه نه دعا کوي. خو ما ته دا پته نه وه چې دا د ټولې دنیا د خلکو غاښونه هغه درد کوي. ما خو چېرته به اکا دوکا سړی او کال به کوي ځه موږ به په موبایل دمو. نو هر یو کس ته تکلیف دی د غاښونو او په درد کې مبتلا دی، نو وی اجتمند په خټه مور لګوي. نو په دې وجه باندې مسلمانانو دا وخت نه ګوري چې دا د ډوډۍ وخت دی، دا د مونځ وخت دی، دا د ډیپټۍ وخت دی. زه خو خپله په سکول کې ډیپټي کومه، په جومات کې ډیپټي کومه، غم خادي لرمه، مصروفه یمه. خو زه چې کله وزګار شم نو بیا موبایل کولاو کومه. نو که یو کس مې دم کو، که دوه کسان مې دم کړه، که درې مې دم کړه، نو الټه خلک وایي یاره ستا دا لمبر خو بند دي او کله د لمبر بیزې راځي. نو داسې کار دی چې یاره زه تاسو ته دا دم په موبایل باندې ښیمه. هر مسلمان ځان له په خپله خپل غاښونه دموي. نو تاسو انشاءالله دې ته توجه کوئ. مسواکه ګوته دا ده شهادت والا. اکثر مسلمانان خو لا دا هم نه پېژني چې دا مسواکه ګوته کوم ده او شهادت ګوته کوم ده. نو په دې به ورته ځان له یو ګنټه چې کوم دی نو خبره کوي. نو اول به تاسو درې پیرې درود شریف ووایئ. اللهم صل علی محمد، دغه درود چې کوم سړی په منځ کې وي. بیا به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وکرته. دا درې آیاتونه دي. یو آیات په سوره انعام 9 سپاره کې آیات نمبر 13، دویم آیات سوره نحل 16 سپاره کې په سوره نحل کې آیات نمبر 87، دریم نمبر آیات سوره فرقان کې په 19 سپاره کې آیات نمبر 45. دا به وکرته وي او په هر کرت کې به د خپله ګوته په دې به چوف کوي او داسې به د غاښ باندې بیږدي، یا د بل مسلمان هم دمولی شي او ځان په خپل هم دمولی شي. او بیا به اخره کې درود شریف ووایي. او که دا درې صورتونه هم دی ورسره ویل دا نور هم بهتره ده. اذا جاء نصر الله تبت یدا ابي لهب وتب قل هو الله احد. دا درې صورتونه نو تاسو ځانونه په خپله دموئ. ځکه چې که تاسو وکتو زما دا حل وه په دې هفته کې چې زه یا زما موبایل بند دي او چې کولاو یې کوم نو د رنګونو په یو باران وي. نو زه ستاسو نه معذرت غواړم، ځکه اکثر ملګري په تکلیف کې هغوی ته خو مسلې، خو هغوی دا سوچ نه کوي چې دا استاد راته ښکاري دی د بل څه کار به نه وي، دی به صرف دمونو ته ناستی دی او د خلکو سره نیټ پرېږدي او به د مخې څه کال وکړي او لا احسان هم کوي چې یاره ما د دوبۍ نه کال کړی دی او ما د سعودي نه کال کړی دی. کال به ته ځکه کوي چې دا ته مسله ده، ته داسې کال وکړه بیا به دې زه ومنم. خو به هر حال زه د ټولو شکریا ادا کوم، الله دې ټولو له صحت ورکړي. او چې کوم کسانو د چا په بدن دردونه یا چې کوم دی نو د چا د بچو مسلې، بچي ضایع کېږي یا وفات کېږي یا نه کېږي، نو دا کسانو دا ما سره رابطه کولی شي، راتلی شي زما ځای ته. یا په چا باندې جادو شوی، سحر پې شوی دی، نو دا به زه دمومه. او د غاښ دا اجازه ما ټولو مسلمانانو ته فی سبیل الله ورکړله، ځان دې بیا په خپله دموي. والسلام.